د لښکرګاه او کندهار ولسونو لپاره د ډاډمنې برېښنا لیږد په موخه د یو کارنده ګام پیل. د کجکي برېښنا تولید فابریکې څخه تر لښکرګاه او کندهار پورې د نوي دویم سرکټ غځولو پروژې د قرارداد ورکړې لپاره د آفر پرانستنه د ګډونوالو شرکتونو په حضور کې ترسره شوه. د دې لویې او مهمې پروژې چارې به په 4 لاټونو کې بشپړېږي چې لګښت یې د افغانستان برېښنا شرکت له لوري ورکول کیږي. تدارکاتو ریاست د کجکي څخه تر کندهار ولایت پورې د 110 کیلو ولټ لاین پروژه چې د افغانستان برېښنا شرکت یو له مهمو او اقتصادي پروژو څخه وه چې په مورد د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د اقتصادي کمیسیون په طرف څخه پریکړه شوې وه چې د نوموړي پروژې د تطبیق او د تدارکاتي پروسې چارې شروع شي. نن الحمدلله د افغانستان برېښنا شرکت د تدارکاتو ریاست د افغانستان برېښنا شرکت د رهبرۍ په همکارۍ سره د نوموړي پروژې آفر پرانستې غونډه ترسره کړه. له کجکي څخه تر لښکرګاه او کندهار پورې د 110 کیلو ولټ برېښنا لیږد دویم سرکټ غځولو پروژې سره به یا د فابریکې کې ټوله تولیدي برېښنا په بشپړ او ډاډمنه توګه د هلمند او کندهار ولسونو پورې رسیږي. د دې پروژې د تطبیق سره به موږ د کجکي پلانټ ټوله تولید شوی انرژي چې تقریبا د کجکي پلانټ 150 میگاواټ ظرفیت لري، نو د دې پروژې په تکمیل سره به موږ دغه ظرفیت چې مخکینی شبکې نه درلود نو دغه ظرفیت مشکل به رفع شي او د افغانستان د قندهار ولایت او د هلمند محترم ولس ته او د قندهار ولایت تجارانو ته او د قندهار محترم ولایت صنعتکارانو ته او عام ولس ته به ان شاء الله دغه ډاډمنه برېښنا انتقال شي. اوس مهال کجکي برېښنا تولید فابریکې څخه د پخواني زاړه 110 کیلو ولټ برېښنا لیږد مزي له لارې په کمه کچه برېښنا تر لښکرګاه او کندهار پورې رسیږي، ځکه تیرو لسیزو کې پر جګړو سربیره طبیعي اغیزو هم یاد سرکټ زیانمن کړی دی.